بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو متعلمینو محصلینو دوستانو السلام علیکم ورحمت الله. په دې هیله یم چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. ډیرو ملګرو میسجونه کړي وو که چېرته د اکسس پروګرام درسي ویډیوګانې جوړې کړم او ورسره شریکې کړم. نو د دوی د غوښتنې سره سم ما وغوښته چې نن د اکسس پروګرام شروع کړو او په دغه پروګرام باندې به په منظم شکل باندې درسونه جوړو او تاسو سره به شریکو. زه راځم نوټ پیج ځان ته خلاصوم تر څو د دغه پروګرام تعریف وکړو چې اکسس پروګرام څه ډول پروګرام ده، ولې زده کړئ ضرور ده او کومو ځایونو کې استعمالولی شو. لومړی خو زه تاسو ته دا خبره وکړم چې کله موږ تاسې مایکروسافټ آفیس پروګرامونه زده کوو، دا د مایکروسافټ کمپنۍ جوړ کړي پروګرامونه دي او دا هغه پروګرامونه دي چې زموږ د ژوند سره تړلي دي او په هر ځای کې په عملي ډګر کې دا قابل د استعمال ده او دې ته ضرورت پیدا کیږي. او دغه مایکروسافټ کمپنۍ یو ډېر لوی فکر کړی او ډېر لوی کار یې کړی دی تر څو د هر یو بخش دپاره یا د ژوند په هر بخش کې چې موږ تاسې کمپیوټر ته ضرورت لرو نو طبیعي خبره ده چې دا 4-5 پروګرامونه دي چې مایکروسافټ کمپنۍ جوړ کړی او د افیس پیکیج په نوم باندې یادیږي. په هر صورت راځو موږ تاسې د اکسس پروګرام ته، او اکسس ته خو نوم اخیستل کیږي چې ایم ایس اکسس ورته ویل کیږي. خو باید د دې تعریف باندې مونږ ځان پوه کړو چې what is access program. دا اکسس پروګرام دی چې شی دا څه ډول پروګرام دی. ګورئ اکسس لومړی خو باید پر دې باندې پوه شو چې اکسس is one of the Microsoft products. صحیح ده، داسې مونږ به ورته ولیکو چې MS Access is one of the Microsoft products به ورته ولیکو. دغه اکسس پروګرام چې دی دا د مایکروسافټ د کمپنۍ د پروډکټس یا د تولید څخه دی، یعنی دا جوړ کړی هغوی دی which we use کوم چې موږ استعمالوو for creating and managing databases. اکسس پروګرام د مایکروسافټ د کمپنۍ تولید ده او دا موږ تاسې د ډیټابیسونو د ایجاد یا رامنځته کولو او د هغې د مدیریت کولو لپاره استفاده کوو. یعنی اکسس پروګرام یوازې هدف یې څه دی چې څه ډول ډیټابیس جوړ کړو او څه ډول هغه منیج کړو، مدیریت یې کړو. دغه یو یا دوه هدفو دپاره چې په مجموع کې یو هدف راځي چې ایجاد او مدیریت د چی د ډیټابیس. خو اوس خبره دا ده چې دا ډیټابیس څه ته ویل کیږي. what is database. دا ډیټابیس به څه ته ویل کیږي چې کله موږ وایو چې اکسس پروګرام د ډیټابیس د ایجاد او د ډیټابیسونو د مدیریت دپاره استعمالو، نو دا ډیټابیس به څه شو. ګورئ په ډیټابیس کې دوه خبرې دي، یو ډیټا ده او بل هم بیس ده. صحیح ده، تاسې د دې دواړه کلمو سره ډېر اشنا یاستئ. ډیټا چې ده انفارمیشن ته ویل کیږي، انفارمیشن. صحیح ده، معلوماتو ته ویل کیږي. صحیح ده، دغه معلوماتو ته موږ تاسې ډیټا وایو په کمپیوټري لحاظ باندې. او پاتې شو بیس چې دی فاونډیشن ته ویل کیږي، اساس ته ویل کیږي. صحیح ده، فاونډیشن یا بیډراک هم ورته ویلی شو، بیډراک. صحیح ده، یعنی ډیټابیس چې دی د دوه کلمو څخه جوړ دی. ډیټا انفارمیشن ته وایي او بیس اساس ته وایي. ډیټابیس د معلوماتونو یا د انفارمیشن اساس ته ویل کیږي. دی یعنی هغه لفظي تعریف او معنا ده. اوس راځو د ډیټابیس یو بل جامع تعریف ته. ګورئ موږ وایو چې database is the collection of data. ډیټابیس چې دی دغه د ډیټا مجموعې ته ویل کیږي. زه به په پښتو هم درته ولیکم، ډیټابیس د معلوماتو مجموعې ته ویل کیږي. صحیح ده، یعنی د معلوماتو مجموعې ته چې ویل کیږي ډیټابیس ویل کیږي.
ډیټا ما تاسو ته مخکې تعریف کړي چې انفارمیشن ته ویل کیږي. یو سیکنډ ډیفینیشن هم زه تاسو ته د ډیټابیس کوم. ګورئ زه به ولیکم چې سیکنډ ډیفینیشن اف ډیټابیس. صحیح ده. یو دوم تعریف هم زه تاسو ته کوم. دوم تعریف داسې دی چې the collection of related objects. The collection of related objects. The collection of related object files. صحیح ده. That we use for a specific ګوري داسې تعریف د ډیټابیس is the collection of data. دا خو یو تعریف شو چې د ډیټابیس د معلوماتو مجموعې ته ویل کیږي. دوم تعریف داسې دی the collection of related object files. د مربوطه یا ارتباط لرونکي object فایلونو مجموعې ته چې موږ د یو مشخص هدف دپاره استعمالو دا عبارت دی د ډیټابیس څخه. The collection of related object files that we use for specific purposes is called database. د دوم تعریف دی. زه اوس دا تعریف تاسو ته لږ نور هم مشخص کوم. ما ویل چې the collection of related object files. اوس خبره دا ده چې what is object files. په دې باید موږ ځان پوه کړو چې دا object files اوس څه ته ویل کیږي. موږ ویل چې دغه د related object فایلونو مجموعې ته چې د یو خاص او مشخص هدف دپاره موږ استعمالو دې ته چې د ډیټابیس ویل کیږي. خو باید موږ دا خو وپېژنو چې object file څه ته ویل کیږي. object file is the file. ګورئ object file is the file that located in another main database. This object file ویل کیږي is called object file. ګوري object file تعریف داسې دی چې object file is the file that located in another main database. کله چې موږ یو main database جوړو دغه main database تر عنوان لاندې موږ تاسې سب object فایلونه جوړو چې زه تاسو ته پریکټیکل هم دغه اوس ښایم. لکه تعریف دا دی چې object فایلونه هغه فایلونه دي چې د main database یا د ډیټابیس د مین عنوان تر لاندې دغه فایلونو ته موږ نوم ورکوو دغه فایلونه جوړو او دې ته object files ویل کیږي. او موږ په تعریف کې د ډیټابیس دا خبره وکړه چې دا collection of related object files دی چې د یو مشخص هدف دپاره موږ تاسې استعمالوو. ګورې زه راځم چې تر څو دغه تعریف او دغه پروګرام کاملا تاسو ته واضح کړم. زه پاینټ پروګرام ته راځم. چې کله زه پاینټ ته راغلم ګورې زه به داسې کار وکړم. دلته به زه فرض کړه یو ډیټابیس زه جوړوم چې تر څو زموږ دغه مثال پکې واضح شي او دا فنډ به یې زه لږ لوی کړم. فرض کړه زه لیکم چې کابل کینسر ټریټمنټ هاسپیټل. صحیح ده. د کابل د کینسر ناروغۍ یا د سرطان ناروغۍ د تداوي شفاخانه. لکه دغه زه یو ډیټابیس دغه روغتون ته جوړوم، دغه شفاخانې ته یو ډیټابیس جوړوم. نو د دې دپاره زه راځم دا خو عمومي څه شو موږ سره عمومي عنوان شو. نو اوس دغه شفاخانه کې چې کوم فایلونو ته ضرورت دی یا کومو برخو ته ضرورت دی هغه هر یو دپاره زه یو جلا فایل جوړوم. ګورې دا بل فایل شو، همدا ډول دا هم فرض که بل فایل شو، فرض که دا بل فایل شو موږ سره، دا هم بل شو، دا هم بل فایل شو موږ سره او دا هم بل شو. کله چې یو شفاخانه موږ جوړو، شفاخانه کې کوم مواردو ته ضرورت دي، په دې باید یو فکر وکړو هغه موږ څنګه کو ځان ته د هغې مطابق فایلونه جوړ کړو. یو ډاکټر ته خو ضرورت وي پکې، ځکه شفاخانه کې ډاکټر وي. دوم پیشنټس دي، پیشنټس مریضانو ته هم ضرورت وي ځکه چې شفاخانه جوړیږي مریضانو دپاره. بله خبره هم په هاسپیټال کې چې ده هغه فرض که موږ سره لیب وي، صحیح دی، یا لابراتوار وي، همدا ډول بل هم موږ سره فرض که په روغتون کې فرض که بل چې موږ سره وي هغه ډرګس وي،
صحیح دی، درمل وي، دوا وي، صحیح دی، فارمیسي وي. همدا ډول بل موږ سره فرض که سټاف وي، سمه ده. او فرض که بل هم موږ سره د سټاف تر څنګ فرض که ایکسپنسز وي، ایکسپنسز. او همدا ډول بل هم موږ سره فرض که چېرته هسپټال رنټ وي، کرایه وي، او داسې ډېرې نورې برخې موږ سره وي. همدا ډول راځو دلته لیکو چې بل هم موږ سره فرض که سیلري به ورته ولیکو. زه داسې یو مثال تاسو ته درکوم تر څو دغه ډیټابیس پروګرام تاسې صحیح ډول باندې وپېژنئ. ګورې ما ته ضرورت و چې زه یو هسپټال ته چې ده چې هغه هسپټال د کابل کینسر ټریټمنټ هسپټال په نوم باندې یادېږي، د دپاره یو ډیټابیس جوړ کړم. په اکسس پروګرام کې ما مین ټایټل یا مین ډیټابیس عنوان دا ورکړه. د دې تر لاندې چې اوس کوم برخو ته ضرورت دی چې زه باید مدیریت کړم، نو دغه سب برخو ته چې دی آبجیکټ فایلز ویل کېږي. او موږ په تعریف کې داسې وویلې چې د کلیکشن آف ریلیټډ آبجیکټ فایلز هغه فایلونه، هغه آبجیکټ فایلونه چې یو بل سره ارتباط ولري، د دې مجموعې ته چې د یو مشخص هدف دپاره استعمالیږي ډیټابیس ویل کېږي. اوس ګورئ تاسې دغه ډاکټر چې دی دا یو آبجیکټ فایل دی، دا خو ارتباط لري د پیشنټ سره، ځکه ډاکټر پیشنټس ګوري. دا پیشنټس چې دی بیا فرض کړه بیرته لیبرټوري سره ارتباط لري چې معاینات کېږي، ډرګ سره ارتباط لري، دوا ورکول کېږي. فرض کړه سټاف د سیلري ورته ورکو، ګورئ سټاف د سیلري ورکو، دا سیلري بیرته ایکسپنس سره ارتباط لري، دا رنټ ایکسپنس سره ارتباط لري. همدا ډول کولی شو چې بل آبجیکټ فایل جوړ کړو چې انکم اوسیږي. لکه دا ټول سره یو بل سره ارتباط لري. دغه هر یو آبجیکټ فایل د بل آبجیکټ فایل سره ارتباط لري، یعنی زنځیري شکل لري. په دغه زنځیري شکل باندې چې دی موږ او تاسې دغه کابل کینسر ټریټمنټ هسپټال ډیټابیس جوړوو او کریټ کوو او منیج کوو. نو په دغه ترتیب سره موږ او تاسې دغه مثال په واسطه ښه واضح کولی شو چې ډیټابیس څه ته ویل کېږي. ریلیټډ آبجیکټ فایلز چې کوم دي، دغه ریلیټډ آبجیکټس فایل چې د یو مشخص هدف دپاره چې دغه د کینسر شفاخانې د مدیریت دپاره استعمالیږي، نو دغې ته ډیټابیس ویل کېږي. نو دا هم د ډیټابیس د دوم مثال، د دوم تعریف هغه واضح مثال دی چې هیله کوم تاسې پې پوه شوي یاستئ چې آبجیکټ فایل څه ته ویل کېږي او همدا ډول ډیټابیس څه ته ویل کېږي. دوستانو خبره دا ده چې ډیټابیس پروګرام چې ده یا ایم ایس اکسس پروګرام چې یو ډیټابیس پروګرام ده، د ډیټابیسونو د جوړولو او منیج کولو دپاره استعمالیږي. دا یوازې د روغتون یا شفاخانې دپاره نه دی، بلکې یو مکتب هم کولی شي ځان ته ډیټابیس جوړ کړي، یو دکان هم کولی شي. فرض که مکتب ځان ته ډیټابیس ته ضرورت لري چې جوړ کړي، د استادانو باید معلومات ثبت کړي، د شاګردانو معلومات ثبت کړي، انکم ثبت کړي، او همدا ډول ایکسپنسز باید ثبت شي، همدا ډول رنټ باید ثبت شي. لکه دا ټول په مکتب کې ضرورت وي چې ته په مکتب کې غواړې ډیټابیس ونه لرې، نو ته خو بیا مکتب مدیریت کولی نه شي. یا فرض کې یو دکان په نظر کې ونیسو، یو سټور په نظر کې ونیسو چې هغوی جنسونه اخلي او بیرته یې خرڅوي. که هغوی کتابچه کې دا جنسونه لیکي او حساب په کتابچه کې نیسي، نو دا خو پخوانی سیستم د ډېر سخت تمامېږي. نو د دې دپاره هم ډیټابیس ته ضرورت ده چې په اکسس پروګرام کې جوړ شي. څومره جنسونه مو واخیسته، ټول معلوماتونه باید ثبت شي، ماډلونه، نوعیت، کوانټیټي هر څه باید ثبت شي. کوم وینډر نه مو واخیسته، همدا ډول څومره جنسونه مو خرڅ کړه، په څو مو اخیستي وو، په څو مو خرڅ کړه، څومره مو ګټه وکړه، څومره مو تاوان وکړه. په مجموع کې چې په یو سټور کې څومره معلوماتونه د مدیریت دپاره ضرور وي، موږ تاسې ورته آبجیکټ فایلونه جوړو د یو اکسس ډیټابیس تر عنوان لاندې او خپل همغه دکان مدیریت کوو. نو اکسس پروګرام ډیر مهم پروګرام ده او د ژوند په هره برخه کې موږ تاسې ورته ضرورت لرو او زده کول یې بیخي ضرور دی. په مجموع کې د افیس پروګرامونه لکه څنګه چې ما تاسو ته مخکې ویلې، دا د ژوند سره تړلي پروګرامونه دي. که هغه وینډو ورډ دی، اکسل دی، پاورپاینټ دی او یا اکسس دی، دا ټول هغه پروګرامونه دي چې موږ تاسې حتما ورته ضرورت لرو او باید یې زده کړو. په دې هیله یم چې یو څه مو برداشت کړي واوسیږئ او انشاءالله موږ به دغه سیریز یا پلیلیست ته ادامه ورکړو. هره ورځ به تاسو ته یو درسي ویډیوګانې زه جوړوم او پورته کوم.